نومي اسدالله دي د کندهار ولایت اوسیدونکی مرکز کندهار د درې مینایه زموږ یو بل دوست یو څو ورځې مخکې زه بیا کراچۍ ته تلم عملیات نو براغه راته وویل چې ما په کابل کې عملیات وکړي کراچۍ ته مځه کابل ته ولاړ سه او خپل ملک مې دی لس دولس ورځې مخکې د کندهار نه رالم یو مې دا قاضي راسره و یو مې هم د ماما زوی و نو بیا موږ رالو ډاکټر عبدالوحید صدیقي ته دا ځای مو پیدا کړي بیا د معایناتونه را وکړه معایناتونه چې وکړول ستا زړه چې دی درې ځای سوری دی پردې پرې دی که سوری دی د عملیات غواړي بیا یو ټي ای ټس دی ورته وایي هم د خولې د خوا کامره ناسته چې دا یې را وکړي بیا راته وویل ول دا عملیات غواړي نو بیا راته وویل چې ته ولاړ سه اوس کندهار ته ډاکټر صاحب خیبر صدیقي تللی دی خارج ته کنفرانس کې تللی دی چې رالی مو زنګ درته و بیا هغه و چې زه د جمعې په ورځ رالم د شنبې په ورځ مې دلته ځان بستر کړي او په یکشنبه ډاکټر صاحب خیبر صدیقي زما عملیات را وکړي زه د دې د پرسونل ډېر خوشحاله او ډېر ښه خدمت کوي خپل د ولس زما خلکو ته دا پیشنهاد دی چې یو ځای دې مونه ځي زموږ ملک وشکر تر ځا ځای را رسېدلی دی چې د هر چې ته دامې موږ خپله کوای سو هغه که په یوه ولایت کې که په بل کې یې زه حافظ عبدالباقي نومېږم د کندهار ولایت یم د پنجوایي ولسوالۍ یم زه دا په یوه سره راغلی یم چې اسدالله نومېږي د هغه د ماما زه یم زه یو ټپال موږ دلې رالو دلې مو معایناتونو فشار وکړله نو کوم وخت چې موږ دلته رالو نو عملیات کامیابه سو موږ ډاکټران سره ډېر منندوی یو او موږ ډاکټران نن درېیمه ده چې عملیات دې په یوازې کړی دي چې اسدالله نومېږي نو اوس دا عملیات چې دي پر مخ تللی دي کامیابه سوی دي او څو وارې کراچۍ ته هم تللی دي هغه دا دی چې بارډر تکلیفونه دي پاسپورټ تکلیفونه دي مریض په شفاخانه کې پروت یې سړی یو شی ته راوړي تاڼه والا دې نیسي نور خلک دې نیسي نو هغه ځاګۍ چې دي تر هغه ځاګۍ سه موږ دلته ډېر راځي یو دا مو خپل وطن دی خپل افغانستان دی نو اوس پیلن ډېره ترقیه کړې ده مخ ته تللی دي داسې نه دي چې یوه عملیات یا دوه عملیات دي یا درې دي یا ډېر انسانان دلته راغلي دي چې زړه عملیاتونه دلته کېږي نو موږ ډاکټران سره ډېره هیله کوو ډېره ملندوی ډاکټران سره چې الله دې نور هم کامیابه کړي او دا دغه ارینا طبي کمپلیکس دی خدای دې په ژوند پر شانه راولي نو ډېر مریضان دلته را روان دي.